دې نظم نوم دی زوړ کال. زه په مخه دې ښه، زه په مخه دې ښه زوړ کاله، زما د وینې تږي او زما په غوښو موړ کاله. زه په مخه دې ښه، د خوشحالۍ او ښکلاګانو د قدغن نه ډکه، د غم او درد او د بلا غمونو جوړ کاله. نو زه په مخه دې ښه. خو څنګه چې ته ځې داسې خپل زاړه ملګري بوځه، خو څنګه چې ته ځې داسې خپل زاړه ملګري بوځه، قتلونه بوځه، بمان بوځه، ترهګري بوځه، زما په سیمه رالوتي سره بصري بوځه، دا ټول حالات زمونږ د وینې تندغري بوځه، دغه چې مالګې مې زخمونو باندې کري بوځه، څنګه چې ته ځې داسې دوی هم دومره لرې بوځه، چې په ویجاړه پښتونخوا مې بیا قدم کېنږدي او چې نوي کال له مې سپېره نامه د غم کېنږدي. زه په مخه دې ښه، زه چې ځې ځه خو نوي کال ته چرته حالو نه وی، زه چې ځې ځه خو نوي کال ته چرته حالو نه وی، چې لر او بر پښتانه ټول د جړېدو عادت دی، چې د پښتون سرتور بچي د کړېدو عادت دی، چې د پښتو برجونه ټول د نړېدو عادت دی، چې د پښتون وطن د ټولو مشرانو وږې د ځواني مرګو درنو ګرانو جنازو عادت دی. زه په مخه دې ښه، زه خو په هغه لاره مزه چې بل کال پې راځي، زه خو په هغه په مخه دې ښه، زه خو په هغه لاره مزه چې بل کال پې راځي، که د نفرت نه ناخبره مینوال پې راځي، که دې د هجر سوو لولو وصال پې راځي، که چرته ترس د پښتون بچي په حال پې راځي، که د مظلوم په سر پرتې تورې له ډال پې راځي، که یو د امن او سکون سپېڅلی پال پې راځي، که د دردونو او غمونو لږ زوال پې راځي، که څه جواب د لاجواب غوندې سوال پې راځي، که چرته زیری د انصاف او اعتدال پې راځي، او که چرته ښکلې خوږې ورځې د اقبال پې راځي. نو زه په مخه دې ښه. کیدی شي ستا پتلو د جنگ نه احتراز عمومي، کیدی شي دا غریبان څوک غریب نواز عمومي، کیدی شي دا سرتور سرونه څه اعجاز عمومي، کیدی شي شپې ورځې بدل شي بل انداز عمومي، کیدی شي نوي کال کې نوی ژوند آغاز عمومي، کیدی شي قام مې د اقبال غوندې استاز عمومي، کیدی شي خدای پې رحم وکړي او لوی اعزاز عمومي. نو زه غاړه راکه، زه ورځه په دغه تمه لاړ شه، زه غاړه راکه، زه ورځه په دغه تمه لاړ شه، نو زما په زړه باندې راخوره لویه غمه لاړ شه. زه په مخه دې ښه، زه په مخه دې. ډېره مهرباني. ډېر ښه، ډېر ښه، ډېر ښه.